چې یو سړی و خر یې ساتلی و نو په هغه خره به هغې غریب مزدوري کوله چرته سره چلوله پټو ته نو په سره کې یو ملغلره بیا مونته چې ملغلره بیا مونته نو خیال یې وکړه چې هلکه ستا نور څوک دي خو یو ته یو دی دا خر دی او دغه خر په برکت چې دی ته پاللی کېږي نو دا داسې ښه مری ده راشه دې خر ته یې په غاړه کې واچو نو ملغلره خر ته په غاړه کې واچو چېرته یو جوهري پې راپېښ شوی دی چې کتلی دي چې اوفوی دا خو ملغلره ده او دا خر والا د دې خر په غاړه کې اچولې ده دا خر والا ته پته نشته چې دا د 1000 روپو ملغلره ورته ویل کاکا دا مری خرڅی نه نو خر والا ورته وی چې ولې نه خرڅوم وی په سوی ورکې وی خو چې څه دې راکړه هغه ورته یو 10 روپۍ رئیس دي نو هغه وخت کې په 10 روپۍ 10 خر کېده 10 روپۍ چې خره والا کتلی دي لیونی شوی دی او زرې مری را پرانیستې ده د خره د غاړې نه هغه سړي له یې ورکړه او اوس په یو منډه روان دی چې هسې نه چې دا سړی بیا را واپس نشي چې نه عالمه جوهري ځان له په منډه روان دی چې د خره والا ته پته ونه لګي چېرته چې دا د 1000 روپو ملغلره ده او خروالا ځان له په منډه روان جوهري هغه مری یوړه او ډېر اعلی مالوچو کې لاندې باندې او ښه بهترین بکس کې کېښوه ډېر په قدر او په عزت لکه د زرګر دکان کې تاسو وګورئ د سرو زرو کالو دپاره یې څه ښایسته ښایسته بکسونه جوړ کړي څه زمانه پس بادشاه ته د هغه ملغلرې ضرورت شه چې کومه ملغلره کال پس په سپای کې یوه خیږي اوس کال پس سپای کې یوه د دې څه مطلب دی دا معنا ده په دې سمندر کې سپای داسې یو شی دی داسې بند چې اسمان کې ګډ وشي نو دا سپای د سمندر د بیخ نه روانه شي او پاس سر تراشي او دا خوله یې پرانیستی شي او داسې وازه خوله ونیسي نو چې ساس کې پکې راوغورځېږي که یو ساس کی باندې دا سپای بند شوه او سمندر بیخ ته لاړه نو هغې کې کال پس دا یو ساس کې نه یو ملغلره پیدا شي د هغې یو قیمت بیا لکونه روپۍ او که دې سپای حرص وکړو او خوله یې وازه نیولې وه دویم ساس کې تم نو کال پس پکې 2 ملغلرې وي خو د دواړو قیمت د هغه یو عمره نه وي بیا نو ځکه مولانا روم وایي چې کاسه چشم حریصاں پر نشد کاسه چشم حریصاں پر نشد تا صدف قامع نشد پر در نشد وایي د انسان دا سترګې دي دام د حرص نه نه ډکي خو چې لږ شی راشي ورپسې نور وی چې نور راشي ورپسې نور وی تا صدف قانع نشد پر در نشد لکه هغه سپای چې دویم ساس کې ته خوله وازه نیولې ولري نو قیمت یې کم شي زما عزیزانو بادشاهي چې ما ته ملغلره پکار ده خو هغه ملغلره پکار ده چې کومه کال پس په سپای کې یوه وځي دې جوهري ووایي چې ما سره شته منډه کړې ده او بکس یې راغستی دی چې پرانیستی ده چې ګوري ملغلره 2 ټوکړې پرته وه دې جوهري ورته وایي چې بیړه دې تباه شه د خره په غاړه کې خروالا اچولې وي نو نه ماتېدې او چې ما په بکس کې دومره په عزت او مالوچ لاندې باندې نو ماته شوه ملغلره ورته وایي چې زما بیړه مه تباه کوه جوهري بیړه ستا تباه شه خره والا که زه د خر په غاړه کې اچولې ومه نو خره والا ته دا پته نه وه چې دا د 100 روپو ملغلره ده کني زه به خره ته غاړه کې نه اچوم نو اوس ما ته ولې شوې ما ته ځکه شوم چړه مې وچاودو چې تا ته زما قیمت معلوم و او په دومره سپک قیمت ته واغستم په 10 روپۍ که خروالا زه د خره غاړه کې وم خو هغه ته زما قیمت نه معلوم تا ته پته وه چې دا دومره اعلی اوچت شی دی او بیا دې په دومره سپک قیمت واغست د پاکستان مسلمانان کافر کا په قیامت کې دوزخونو ته ځي او په عذابونو کې مبتلایي
واغی تا قیمت نہ معلوم د سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم، نہ ورته قیمت معلوم دے د قرآن، نہ ورته قیمت معلوم دے د حدیث د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تاسو بدبخت قوم څه به کوئ چې د قرآن غوندې عظیم کتاب موجود دے، د حدیث غوندې عظیم کلام موجود دے، او ستا د ملک فیصلې د پیرنګي په قانون کیږي. ملک د ملک بخا ورځ نه ګورئ، ملک د ملک دا د زید عمر بکر خبره نه ده. ملک د ملک بخا ورځ نه ګورئ. دا په کچرو کې چې په لکونو خلق ولاړي او د زندګۍ فیصلې د پیرنګي تعزیرات ته وړي وي، دا خلق به څنګه خف؟ قرآن غوندې عظیم کلام په دې المارۍ کې پروت دی، دوړې پې پرتې وي، ماشومان وله راولېږئ چې ورشه که سبق وای که نه وای قرآن خو به وشلی لږ که نه. دا غوندې عظیم کلام موجود دی او ته د زندګۍ فیصلې د پیرنګي قانون ته وړې، کیږي به څه؟ اوس نظام اسلام او نظام اسلام چغې وای، نظام اسلام چلول زده که نو بیا د نظام اسلام چغې وها. په نظام اسلام اول ځان پوه کا، بیا خبره ده چې روټي خلاص ډیر دي، ها کو کولو والا ډیر دي، لیکن نظام اسلام اوخو پیژنه چې نظام اسلام څه ته وایي. نظام اسلام دې ته وایي چې سردار کونین وصیت کو یو امانت پرېښو صحابه ته چې زه درنه لاړم او دا امانت ته، که دا امانت هم خیانت کو خو غرق یې، او که امانت هم محفوظ ساتلو نو بول بم بالای. سردار کونین وفات شو، اختلاف شو اہل مکہ و اہل مدینہ کے، اہل مکہ و اہل مدینہ کے. ز افسوس کوم پاغه خلقو چې خالی پر روټه درنه قرآن هیر شو، په چای درنه قرآن هیر شو، د یو چرک پاډو کې درنه قرآن هیر شو. قرآن خو اٹل قانون دے، اٹل. یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، ادخلوا فی السلم کافہ. اللہ وی داخل شئی پا ټول اسلام کی، داخل شئی پا ټول اسلام کی. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، او تاسو تابعداری د شیطان د لارو مکوئ. نن دا خبره څنګه کې چې سخوشو کنه سخوشو کنه سخوشو سوشو راشي چې څه شوي دي چې نن د لاهور جنگ اخبار کې درته وښیم چې څه شوي دي. کوم ملک چې تر اوسه پورې ډلې سمې نه شوې، نو دا نور خلق به څنګه شم شي؟ ډلې سمې نه شوې. یو ډله ده هغې ته ملکه ترنم وایي. څه شی ورته وایي؟ ملکه. نو ملکه ترن زه به بل څوک څه ګرموم، بل څوک څه ګرموم. د ورسک بند کې وایي سوری شوی دی که څه چل شوی دی، نو کله به چې یو شړپ شي ملکه ترنم بل به څوک څه ګرمې. تاسو سال جوړ کړی دی په کورونو کې، د ستاسو کورونه څه شی دی؟ هغه کورونه چې د مارغانو نر چرګ بیا په کور کې نه ساتلو، نر چرګ، هغه کورونه نن د ډنتو باډي دي، هغه کورونه نن په شرمونو شرمېدلي دي. چاله بگیا وای من از بگا نگاه هرگز ننالم، من از بگا نگاه هرگز ننالم، که با من هر چی کرداش نا کرد. د قوم سال دے، د حکمران طبقے سال دے، کیگی بس پاکستان یو مسئلے تپاتے دے چی مولانا تپوس کوئی چی جی کا ووٹ ورکو کا ورنکو. زد سا خبر ہے ووٹ ورکو کا ورنکو، ووٹ ورکو کا ورنکو. تا ترسا نہیں پوئی سر دی دا چرگانو چاٹو شا تو ترسا پوری پتہ ندا لگی دلی جنستی دلی لادو کی عزاز و ایزان نگے ووٹ ورکو کا ورنکو، ووٹ ورکو کا ورنکو. وہ رائے تو پوس رہنا چاہو کو دا دیر فڑاگا خونا پدی سک پی ماتو. زد دا سے بے زمیر قوم ملانے، زد دا سے بے سری توبہ قوم ملانے. دا دے اسلام سر چکار دے، تے خبر اسلام سر چکار دے. تاسو دا کم ادا سے پہ اسلام مڑم مڑے
چاله په دا یو ټکي کې چرته ګناهګار نشي خپل کار کوئ کار سهار راسې مانه څو کس ته کار کوئ درته کوم قوم چې تر اوسه نه پوهېد دې نه پس به ته څه پوهېږي وایي مار چې سوړې له راورشي هغه هم سم شي ته د ګور غاړې له راغلی سم نه شي سم نه نظام اسلام وایي څه ته نظام اسلام معنا څه ده نظام اسلام دې ته وایي اهل مکه اهل مدینه کې اختلاف پرېوت امیر بچو کی د رسول الله نه رستو د مدینه خلق وی چې زمون ملک دی زمون وطن دی تاسو د مکې نه مهاجر راغلی یې تاسو څه کار دی امیر به زمون گئی د مدینه د خلق بیا ویل منا امیر ومنکم امیر یو امیر به د مکې او د خلق وی یو به د مدینه د خلق ابو بکر صدیق پاسه دی هغه کې یو حدیث واوري د رسول الله صلی الله علیه وسلم قال رسول الله صلی الله علیه وسلم الائمه من قریش رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې امام چې دی هغه د قریش نه نو اهل مدینه تاسو قریش نه یو د پیغمبر حدیث اهل مدینه چې اقال رسول الله هكذا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا سویلی اغه والله قال رسول الله هكذا دا د پیغمبر حدیث اهل مدینه را پاسه ده او وی چې پیغمبر ویلی دي چې امام به د قریشو نه نو ابو بکر په قریشو کې تانه لوی او چت ببل څوک لاس ورکو دغه په لاس بیعت او د بیرو د بوټی لاندې ناستو او تمام اهل مدینه د صدیق اکبر نه بیعت ورته امارت په خپل ځای دی او بال بچ له روټۍ پیدا کول په خپل ځای روټۍ به پیدا کم بیا به د قوم خدمت کوم نو خزانه ته بوته بیت المال ته بوتلو پاوړې د سړی په سر د امیر المؤمنین کور ته مقرر بیا ورته خزه وایي چې انار ته مړ کیږي وی پیسې نشته دا ستا په نامه چې کوم اوړه راځي په نیمه خېټه یو څو ورځې روټۍ وخورو دا اوړه بچ که دا به خرڅ کړم تاله به پې انار رو اته ورځې هغې په نیمه خېټه روټۍ وخوړه یو سیر وړی ابوبکر له ورکړه هغه یوړه واپس بیت المال کې داخل کړ ماښام کور ته راغی وی انار وی بیبي انار خو لا څه کې استا وړه مې بیت المال کې داخل کړو آرډر مې وکړو چې دین بعد زما د ښځې په نوم باندې نیم پاوډر رالیږئ معلومیږي دا چې زما ښځه په نیمه خېټم گزاره کولی نظام اسلام دې ته وایي قرآن کریم نسخه د کجورو په پاڼو لیکلی شوې وه د اوسای په سرمن لیکلی شوې وه د اوښ په دې کوب کې یو پلن غوندې اډوکی د پاغي لیکلی شوې وه دا نسخه د سردار کونین نه رستو د قرآن پرته وه یو غزا وشوه پکې ډېر قاریان شهیدان شو حضرت عمر راغی او ابوبکر صدیق ته وویل چې دا د قرآن نسخه به په یو ځای کې راجمع کړو او بیا لیکو دا قاریان شهیدان کېږي هسې نه چې دا نسخه ګډه وډه نشي ابو بکر صدیق ورته وایي چې استغفر الله په خدای مې دې قسمي که زه هغه کار وکړم چې کوم کار پیغمبر نه کړی پیغمبر په یو ځای کې نسخه جمع کړې نه وه نو زه هغه کار څنګه وکړم چې کوم پیغمبر نه کړی دې ته وایي نظام اسلام چې د قرآن نسخه یو ځای کې را جمع کولم چونکې پیغمبر نه دی ویلي او هغه نه دی کړي نو زه ورته نه لاس کوم نن تاسو وګورئ سهار ریډیو لګېدلي جائیں گے جھوم جھوم کر ریفرینڈم کے لیے واہ واہ نظام مصطفیٰ واہ واہ نظام اور سره دبلې غږی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو د هغه دبلو سره اغسته کیږي چې هغه به وي چې کوم ځای دا اواز هم رسي هلته د خدای لعنت وري نن په ملک وګوره یو غزل یو چاربیته بې د خدای او د رسول د نوم نه نه دي ورسره دبلې غږی سانجام به د قوم وګوره که تاسو پلان عربو کې کیږي او پلانی کې کیږي عربو کې کیږي عرب د ځان لا غرق دي ټول 10 لکه یهود دي او ټول عرب په مخ کړي دي بیړۍ ولا تباہ
په دنیا کې مالدار قوم کده مسلمان دی او په دنیا کې د یو قوم غیرت دا وخایه چې شل کاله وشو قبله اول بیت المقدس د یهودو په قبضه کې د تر اوسه نه د خلاصه کړ دا غي پیسې خو ټولې تاو ما وخوړې دل تراشی دا ټپوسان او مارغان را ټولې په درې درې سلور لک روپے یو مارغان دلته تفریګاونه جوړ کړي مونږ ورته تالاونه جوړ کړي چې راځه ورته بربند لام وای هر شی به کې ملایي رب خبره مکوا مسلمان خبره کوا چې نن د مطلق مسلمان څه پوزیشن د هغه وصیت متعلق چې کوم وصیت جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم کړو چې ترکت فیکم امرین کتاب الله وسنت عزیزان سکسانو د زکات نه انکار وکړو چې پیغمبر وفات شو اوس زکات نه ورکو مونږه ابو بکر صدیق اعلان وکړو چې غزا ور سره وکړي جهاد وکړي وی یو سرونه قلم کوي حضرت عمر ورته راغی لګ نرمي کوا پیغمبر خو به نرمي کولا ابو بکر صدیق ورته وی چې پیغمبر کا نرمي کولا نالته قرآن نازلېدم شروع جبرائیل راتلم شروع اس دین مکمل شو یا به کفر یو یا به اسلام دیتا ہوئی نظام مصطفیٰ دیتا ہوئی نظام اسلام 102 سال دا ابو بکر حکومتو 102 سال عزیزانو چې څه وخت کې مړ کېده 15 سوزونه وو د بیت المال ور سره بس نور د ابو بکر په کور کې هیڅ نو جارو وهلی شوی یو خوا چې مېلمله به د دې پای راوباسي یو د لرګي کاسه وه چې دې کې به روټۍ خوري 2 جوړې جامې وې یو د اوړي او یو د ژمي یو لوی څادر او د خامتا چې دا به اغوندیم که مړ شیم دا به دې کفن وي زما عزیزانو چې مړ کېده لوري ورته ناسته وه بیبي عایشه او ورته وایي من لا یزال دمعه مقنعا من لا يزال دمعه مقنعا فإنه في مرة مدفوق بیا ورته ابو بکر وایي چې بچیه زه چې مړ شم نو دا د بیت المال 15 سیزونه دي زما په کور کې دا 15 واړه په منډه یو سو عمر فاروق ته داخل کا سٹور کې جمع کا زه چې مړ شم د بیت المال شی زما په کور کې حرام دی ځکه چې خدمت به منقطع شي چې خدمت منقطع شي د بیت المال مال د هغه چا دی چې څوک د قوم خدمت کوي څوک د قوم خدمت نه کوي د بیت المال مال هغه دپاره حرام داس دیته وی نظام اسلام د نرستو د یو څو کسو په انتخاب عمر فاروق امیر شو چې دی ورغی عمر فاروق ورته داسې وکته خو چې ویې کته نو هغه باندې لړزه ولګېده سفیر لړزه ولګېده عمر فاروق ورته تعال لا تخف راشه یریږه ما ولې ورته زه سفیر یم صاحب دا کاغذات مې راوړي دي خو یو عرض کوم چې د مسلمان قوم داسې امیر وي والله که تر قیامته په تنزل کې پرې ناس په ځمکه کمیس ته ټاکی ګنډې او د سترګو روب دې داسې دی چې والله په ما دې لړزه راوست خالي په کتو اوس مونږ ته چې څوک وګوري لړزه به پرې راشي مونږ خو داسې څیزونه یو لکه نو خپلو کې صلاح وکړه چې راځئ دا ټول خلک شوکې کوي لارې شوکۍ دا مونږ څه بلاوالي نو درې چې دی په جوارو کې پټ ناست دي او یو په لار کې کینولی چې څوک راشي 13-19 مونږ ته آواز وکړه به در به شو به شو کوو په دې کې یو خروالا پې راغلی کلالو لوښي خرڅ کړي و لخته ورسره وه چې راغی دا اجړا ورته وایي چې کلال کاکا ودرېږه
وی ولې وی مونږ غلیو لار شو کو هغه چې خبرې اورېدل چې وای دا خو اجړا دی بس هغه د خړ لخته خو ورسره وه که نه چې تړک شو په دې غوږ یې وویل ودرېږه منډې کې هغه نورو جړاګانو ته اواز کوي خورې راوځئ هغې وی څه دې وکړل ویې پېژندو مونږ یې پېژندلي تاسو پوهېږئ مونږ یې پېژندلي مونږ سترګو ته هم چې څوک وګوري نو پې لړزه به ولګي دې ته وایي نظام اسلام دې ته وایي نظام اسلام یو ښځه راله او شکایت یې وکړو چې عمر فاروق ورته راپاڅېدو لارې له ورته نظام اسلام درته ښیم په منبر ولاړ دی خطبه وایي یو غلام راپاڅېدو دې ګریوان نه ونیو منبر نه یې لاندې راکوز کړو ورته ویل ولې بچیا وی دا د پیغمبر منبر دی ته په دې خطبه نه شې ویلی په دې به هغه څوک خطبه وایي چې په چا کې عدل او انصاف ته ظالم یې وی چې ولې وی په مال غنیمت کې څادرې راغلې وې ما هم تې کمیس جوړ کړی او تا هم تې جوړ کړی زما کمیس لنډ دی او ستا اوږد دی معلومیږي دا چې تا ځان له دوه څادرې ساتلې نو تا امیر المؤمنین نه یې ته ظالم یې حضرت عمر لاندې ولاړو دنیا ناسته ده په مسجد نبوي کې او زوی راوغوښتو چې بچیه زما دا کمیس اوږد ولې جوړ دی پلاره ما یو خپل څادر هم تاله درکړی چې غلام ته دا خبره وکړه ورته زه اوس وخېږه منبر ته خطبه شروع دې ته وایي نظام اسلام ته به د نظام اسلام په ملک کې یو سپۍ ته ووایې چې دې خوا راشه یو بابو ته به جواب بابو صاحب دې خوا راشه دې بابوګانو اکثر دا چشمې داسې چولي په دې ځای دې خوا راشه چپړاسي ته مې دا څوک دی پاګل بچی بابو صاحب لږ بار راشه او به وایي ویلی شئ نظام اسلام دې ته وایي چې امیر المؤمنین ته وایي چې عمر فاروق دې خوا راشه په منډه والا را ماشوم یې غېږ کې ورته له عمره په دې مې پوهه کا چې دا قرآن یوازې زمونږ دپاره قانون دی او که ستا هم دی عمر فاروق ورته ویل دا هر چا دپاره دی هر چا دپاره هر چا دپاره دی وی زما دا غېږ کې ستا امانت دی ستا زوی ما سره زنا کړې دا د هغې نه پیدا وی چې ښه وی وی زه بیبي په مخه دی کور ته راغی او زوی د سر نه راونیو دیوال سره ډغرې وی او جلاد یې راوغوښتو وی زما قانون دا دی د قرآن چې زنا چا وکړه او واده شوی نه سل دورې ووهئ لګوي جرګې ولولې چې عمر ستا دا زوی قرآن ډېر مزېدار لولي خدای د پاره معافې کا عمر فاروق ورته وی د قوم بچی مې چرې معاف کړي نه دي والله که زوی معاف کما امیر المؤمنین ورته ولاړ دی او زوی سل دورې لګاو خو چې سلمه دوره یې ولګولو راوغورځېدو لتې ټکولې راغی په دې مخې ورته لاس ووالي ویل بچیا که ته مړ شوې او مونږه ښخ کړې نو ستا ملاقات به جناب محمد رسول الله سره وشي دا د دروغ وهلي زخمونه ورته وښایه او ورته ووایه چې پیغمبره تا چې کوم قرآن پرېښی عمر پې داسې عمل کړی چې په کور راغلم نو صرفه یې ونه کړه لږ ساعت چې تېر شه انا لله و انا الیه راجعون دیتا وی نظام اسلام دیتا نوی نظام اسلام چې ملک ټول د غلو ډیپو دی تر اوسه یو غل نه لاس غوڅ نه شو ملک ټول د زنا ډیپو دی تر اوسه یو زناکار سنګسار نشي ملک ټول د شرابیانو ډیپو دی ملک ټول د شرابیانو ډیپو دی یو شرابی په درو نه والی شو
دیتا ہوئی نظام اسلام چگی دی صاحب یہ بد حال جوڑ نظام اسلام او نظام اسلام او نظام اسلام چې د خلکو نه د خولې نه بوټو زړه او کلیجیان خلکو الټي کړي چې دا نظام اسلام باید څه شي دا نظام اسلام بیا د عمر د مرګ نه وروسته عثمان ذی النورین خلیفه شو عثمان خلیفه شو سازش ورته جوړ شو په کور کې بند فوج او پولیس او دا ورته راله چې څوک مړی کو تورې پې وچلو امیر المؤمنین عثمان ذی النورین ورته ووایي چې کوم کار پیغمبر نه دی کړی زه نه زما ځان دې لار شي خو د دوی ځان دې بچ شي کور کې ناسته او رستو نه پې حمله وشوه قرآن یې لسته او رستو نه یې په تبر ووالو فسیکفیکهم الله دا آیات وی او د سر مازغې په قرآن ورپرېوت زما عزیزانو دې ته وایي نظام اسلام دې ته وایي نظام اسلام دا عثمان سړی والا راغی پیغمبر را لېږلی ما یو من شات مې پکار یقینا بچه نن چې دا په ملک صاحب دا غوټ غوټ ساربه چغې وایي نظام اسلام یو وزیر دی زما غوندې تی 15 جوړېږي نو هغه هم وایي چې نظام اسلام نو ما ورکړه چې زه درشم هلته درته کښېنم چې یاره داسې چل دی چې یو 2000 روپۍ مې پکار تاسو خو لږ تجربه وکړئ